بسم الله الرحمن الرحیم کہ اس دا عمر غصے تا گورا او گزارے تا گورا یو باندیسی دا علاقہ کے خد سروان شو نو خد دا جبین تیزاوا دا باندیسی باندیسی راغے ادرے گا دا عمر نا تپوس کو مجھے دے خد سرسوکم پریگی دم او کنتو تا نصیحت کے جگہ خوچے کلا کورتا داخلے گم خزر اثر جگڑے کئی اتفاق تو گورا دا باندیسی دا سے وقت دا عمر فاروق کور تراغے کہ عمر سر اخبر خزر پا جنگوا امدہ ہمی کلسوم سر پا جگڑا باندیسی دا دروازے نا بار ولار دے خواہ خود اخبر خزر نشکیت کوما او امیر المومنین ذرا لما غسر اخبر خزر پا جگڑا حضرت عمر ولا روڑتا باندیسی تا وی سل راغلی وی یو غرض دا راغلی و محبت نیوے ما وی نو آیا کنا نبنی دا ما مسئلہ حل شوا حلکا وایا سم مسئلہ دی حل شوا وی دیل راغلی و مخضر آتا جگلی کی نو بس تعالی رالما چی تا تا با شکایتو کم چی یا پریدم دا خضر و کسی چلو کما خوشتا دا خضر جگڑا میں وورے دا دیوال نا پوری غلطا سر قم جگڑا کی نو چستا دا خد جگڑا میں پورے دا نو بس تم گزارا کہ زبب کم سلام علیکم دے دا گزارے دا بل سکے گی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورطا جیبا جواب ورکی آغا ورطا وی گورا خد سر چی گزارا نکے سبکے دا دے خد دا برکت نزد گناہ نبچے ما کدا خد نوا و نکاح نوا نو شاید چی ما بسونا گناہ کولا او تا بسونا گناہ کولا لیکن انسان خو دا شہوتنا مجبور دے دا دے خد دا وجنا زاوتا دا گناہ نبچیو یوا دے بچپلو کنا دے سر نکاح دا دویم دادا چی دا مال جامین دی دا دوبی کر را لکی دو بنا دا زما دا بچو جامین دی زما صادر ان دی زما ٹوپے ان دی زما پیزار صفا ساتی ندا دا دوبی کار دی دا دو بنا میں دا دو بنا دوبی کارم کئی او کدل کور نباریم نو زما دا کور سوکیم کئی سوکیدارم امدا زما دا مال خیال ساتی زما دا کور سوکے کئی زما دا بچو خیال ساتی زما دا لوخی لرگی خیال ساتی سوکیدارم نشوا او مال پخلیم کئی دوڑے را لپخی انگوری را لپخی دا میلم خدمت را لکی نو باورچی میرا مال پخلی کئی باورچی میرا او بل صفت پکے سدے بل داری چلا کور جارو را لوئی کور را لجارو کئی دیوالو را لسپا کئی او بسترات برابری نو کرمم شوا نو یو پیجه دا گناہ نبچیم بل دوبا میں دا دوبی توب خدمت میں کئی بل میں نوکر دا کورا لسپا کئی بل میں سوکیدار دا سوکیرا لدا کور کئی او بل لالا دوڑے پا خی باورچنا میرا نو چی دمر من نوکرانی منی ولی عبادت لمی بلنی ولی او جامو لمی بل دوبانی ولی او خوراک لمی پخلی والا بل خزنی ولی پیسی با میتونه لگے دے نو دوننا او دا دون خلق و خضو کارم را لکی او دا گنانم پی بچے ما نو چی دا سے خضی سر بنده گزارو نکی نو سبا کئی و سر علکا دا سے دو کندا سونا خدمت کئی خضر خاون سهر چی تپاسے او ترسو دا کورا نیوتے نو تانا بگیر چا پیرا تاویگی را تاویگی سپلے دا لپالش کئی جامع دا لستری کئی آغا زمانہ کے خلو استری نوسو پاکی دا مصیبتم روتا دا انزلو نپس بدل جامع سری کئی او کپا کے معمولی تک خطلی وی او تاشلولی وی او اغی غریبی تا پتنی خواہ زمان دا طرف سوریو تولندوی او زمان دا گریوان تلیدلیو تاسترگو کے تولنده لکه خود تاشلولی دا غی خود نلشلولی گر تابو تویلو که دا سوری داو گنده کنه نمون خلق بکی دا چغی بیلی رو باسو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی سخکل پیغمبر دے وی خیرکم لی اہلیہی وی تاسو کے بہترین انسان اغل بہتر انسان چی خد سرخی چی خد سر خرابی او پا معاشرہ کی ارسم رخری دا خراب سلے دے خیرکم لی اہلیہی تاسو کے بہترین انسان اغل چی خد سرخی وی و انا خیرکم لی اہلی او وی زب تاسو طولو کی دخبولی بیبیانو سرخیما خسولو کو سرکم یو ذل یو بی بی نبی علیہ السلام لپا پلیٹ کی ترکاری رو لے گا سخورا کی رو لے گا
نبی علیہ السلام مبارک دغه وخت د عائشی بی بی کړو نو عائشی بی بی په غوسه ورله چې پیغمبر علیہ السلام زما کوټه کې نو دا زما حق دی چې ډوډۍ به زه ورکوم دی بلې بنې ولې ډوډۍ راولېږله غوسه پې ورله چې ستا نمبر کې درشي نو بیا ته ډوډۍ ورکوه دا خو زما په ورکړي ته ولې ډوډۍ رالېږې نو کومې خدمتګارې له چې کاسه ورکړې وه عایشې بي بي هغې له لاس له ټس ورکړ کاسه لاندې پرېوته دړې وړې شوه ماته شوه ډوډۍ هم په ځمکه ترکاري پرېوته اوس که بل سړی څه چل بیا کو بس کوتک ته به ګوتې کولې که چې ښه لوښی دې مات که ډوډۍ دې په ځمکه وغورځوله او دا دې ولې وکړل لیکن حضور پاک مبارک سوئی غارت امکم میندې مهلاکې شه داسې څوک کوي او په خپله کېناسته او هغه د ماتې ټوټې یې راغونډې کړې د کاسې د ټیکري او هغه ډوډۍ چې په ځمکه پروتې وه هغه خوراک یې هم راغونډ کړ او خادم ته وایي هغه نوکرې ته وایي صبر وکړه مه ځه د عایشې بیبي د کوټې نه یې روغه کاسه راواخېسته ولې ورکړه وایي ستا کاسه دې ماته کړه دا یو په بدل کې دا کاسه یو سا او هغه ماتې ډکرې د دې په کور کې پرېښودې دې ته اخلاق او خوی وایي